تازه خبر د چمن خلکو مل یعقوب ته پیغام ورکړ. د چمن پرلت وهونکي وایي د پاکستان حکومت له لوري په پښتنو د ظلم په وړاندې ولې طالبان چوپ دي. دا چې نور یې څه ویلي، تازه یې ملا یعقوب ته کوم پیغام رالیږلی، په همدغه ویډیو کې راسره وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. په سویلي پښتونخوا چمن کې د سپین بولک چمن پر دروازه په پاسپورټ او ویزه د تګ راتګ په غبرګون کې د پیل شوي پرلت نن 2 دېرشمه ورځ ده. دوی وایي که طالبان د پاکستان حکومت په کابل کې نوي کینولي، نو نن دې خپل دریځ روښانه کړي. هغو زرګونو کسانو چې د تیرو 2 دېرش ورځو راهیسې د پاکستان د لوري پر دروازه د پاسپورټ او ویزې د حتمي کولو د پریکړې په غبرګون کې پرلت وهلی، وایي د طالبانو د چوپ پاتې کېدو له امله نن سې شنبه د لومړي ځل لپاره پر طالبانو سختې نیوکې وکړې. د چمن د پرلت سرلاری او د چمن د لغړی اتحاد مشر غوث الله د پاکستان له لوري د سپین بولدک چمن پر دروازه د پاسپورټ او ویزې د حتمي کېدو په اړه د طالبانو له لوري د دریځ نه روښانه کولو په اړه وایي، پاکستان له افغان کډوالو سره ناوړه انساني چلند او پر سپین بولدک چمن دروازه په پاسپورټ او ویزه تګ راتګ د طالبانو په خوښه ترسره کوي. نوموړی وایي اسلامي امارت که ته د پنجابي، امریکایي او یا د روسي په خوله نه یې راغلی، اعلان وکړه چې پاسپورټ نه منو. که تاته یعنی طالبان د پنجابي له لوري افغانستان درکول شوی دی، پر دغه دروازه د پاسپورټ نه منلو اعلان وکړه، او که اعلان نه شي کولی نو بیا دا موږ ته رامعلومه ده چې پټه خوله اقرار ده، او که ته چوپ پاتې یې تا د دغه ولس پر سر سودا کړې ده. همدارنګه نوموړی د طالبانو د چوپتیا په غبرګون کې وایي، نور مو بس د ډیر چوپ پاتې شوی. طالبانو د پاسپورټ پر مسله خوله چوپه نیولې ده. وطن یې پلورلی دی، د پښتو ژبه دې پلورلې ده. له افغانانو سره چې د پاکستان له لوري کوم ظلم کېږي، دا 10 او 20 کاله مخکې ولې دا نه ورسره کېدل؟ نن ستا په خوښه پر افغانانو دا ظلم روان دی. پرلت وهونکي وایي د دې لارې په اړه هر ډول تصمیم دلته د پرتو قبایلو په لاس کې دی. د چمن پرلت د مرکزي کمیټې غړی امیر عبدالخالق وایي، دلته خبره د کاروبار نه ده، دلته خبره د اړیکو ده. زموږ د خپلو هغه کورنیو سره چې د سپین بولدک لوري ته دي اړیکې پرې شوي دي، تګ راتګ بند شوی دی. خو د دې لارې په اړه باندې هر ډول تصمیم او پریکړه یوازې زموږ په لاس کې ده. موږ د پاکستان د حکومت هیڅ پریکړه نه منو. له دغه پرلت څخه په هرو 2 ورځو کې یو سیاسي ګوند خپل ملاتړ اعلانوي، او د بلوچستان ایالت ګڼ شمیر ګوندونه د یاد پرلت د پاسپورټ او ویزې نه منلو غوښتنې څخه ملاتړ کوي. پرلت وهونکو نن یو ځل بیا د چمن ځای چارواکو ته ګواښ وکړ، او ویل که په چمن کې د پاسپورټ جوړولو دفترونه وتړل شي، پرلت وهونکي به په چمن کې ټولې دولتي ادارې بندې کړي. د دغه پرلت د پریکړې له مخې تیره ورځ د کوټې چمن ترمنځ د لویې لارې بندېدو تر څنګ د سپین بولدک چمن پر دروازه هم ترانزیت بند کړ. بلخوا تیره ورځ ناوخته د سویلي پښتونخوا ځایي حکومتي چارواکو د پرلت له یو شمیر مسؤولانو سره ناسته کړې.